د افغانستان او طالبانو په اړه د ملګرو ملتونو تازه اعلان. ملګري ملتونه وایي هیڅ هیواد افغانستان کې د جګړې غوښتونکي او ملاتړی نه دی. سلام درنو لیدونکو، ستړي مشئ. د ملګرو ملتونو سرمنشي ځانګړي همغږي کوونکي د افغانستان کورنیو چارو وزارت له سرپرست سره په لیدنه کې ویلي هیڅ هیواد په افغانستان کې جګړه نه غواړي. د کورنیو چارو وزارت پر خپل ایکس پاڼه لیکلي چې د دغه وزارت سرپرست سراج الدین حقانی د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو سرمنشي له ځانګړي همغږي کوونکي فریدون سینرلي اوغلو او ملپلاوي سره په کابل کې وکتل. سرچینې لیکلي دي په دې لیدنه کې د ملګرو ملتونو د سرمنشي ځانګړي همغږي کوونکي د افغانستان روان وضعیت ارزونې په اړه وویل. د بېلابېلو هیوادونو له چارواکو سره د لیدنو پر مهال دې پایلې ته رسېدلی یم چې هیڅ هیواد افغانستان کې د جګړې غوښتونکی او ملاتړی نه دی. سرچینې زیاته کړه اوغلو د شته ستونزو او خنډونو حل لاره د نجونو زده کړو پر وړاندې محدودیت له منځه وړل او د نورو هیوادونو پر وړاندې د افغانستان له خاورې د ګواښ نه رامنځته کېدل یاد کړل. نوموړي هیواد کې د قانون تطبیق، د امنیت ټینګښت، د کرنیزو چارو وده او د بیارغونې په برخه کې بنسټیزو پروژو پلي کول د اسلامي امارات لاسته راوړنو ښکاره بیلګه یاده کړې ده. بل پلو د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال په کابل کې د چین له سفیر جاو شینګ سره کتلي دي. په دې کتنه کې د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال له چین سره د افغانستان اړیکې رغنده او مثبتې بللي دي. د چین سفیر ژمنه کړې چې د هرات له زلزله ځپلو سره به نورې مرستې هم وکړي. دا به زموږ چمتو شوي ویډیو کو. تاسې په دې اړه کوم نظر لرئ نو په کمنټ کې راسره شریک کړئ. د داسې ښکلو ویډیوګانو لپاره در سره زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. له ملتیا مننه چې موږ سره تر بیا ښه وخت ښې چارې